من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة او کل چویلو ربستا ملائکتا انی جاعل فی الارض خلیفہ یقیناً ز پیدا کون کی بزمکا خلیفتاً فیصلے کون کے مخلوق قالو ود فرشتو اتجعل فیہا آیا تو پیدا کے پدزمکا من یفسد فیہا اغسوک چی فساد بگئی پدزمکا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ او تویوی بوینو لرا وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ او مونگا پاکی بیانو بحمدك سرد سناستا وَنُقَدِّسُ لَكَ یا پدا سے حال کچھ حمد بیانون کی استا وَنُقَدِّسُ لَكَ او پاکی بیانون کی استا قال او فرمائل اللہ انی اعلم زخب ویگم ما پا اغا حکمتن و رازنو لا تعلمونا چتاسو پہ نپوئے گے مسئلہ ذکر کے دا خطاب عام تمام انسانانو تا خطابو یا ایوہ الناس عبدو ربکم اے خلقو دا یو اللہ عبادت کوئے او سوگ دا اللہ رب العالمین سرا مشرکان کوئے اعبدو ربکم دیو اللہ رب العزت عبادت شروع کے پاگے باندی پینزن نعمتونو ذکر کول چزمکا آسمان خوراکونا رزقونا بارانونا پروگرام دلما کردے دے نفلا تجعلو للہ اندادا اللہ سر رسوک شریکان مجوڑوے او دیو اللہ رب العزت عبادت کوئے مسلد اعبدو ربکم امانے بیا نمنن گتا منکرینو دو مسئلے دا توحید تا زجرو کسوک دا اعبدو ربکم مسئلہ نمانے سوک اللہ تا حاجت روا نوائے اور سوک اللہ تا مشکل کشان نوائے نو فتقوا النار بیاد جہنم دو نو یرے گے چھ اللہ رب العزت بورتا عذاب ورکی او منن کو تب اشارتو وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات بیا قرآن باندے چھے معترضین کم اعتراض کو دا اغا اعتراض جوابو چھے خلقوے دے قرآن کی ہو دا رعد و دا برق ذکر دے دا سنگا قرآن دے علیہ باللہ دیکھو ہم مثالوں ذکر کی اللہ حکمت دا مثال ذکر کو یدل بھی کثیرا ویہدی بھی کثیرا بیا ورپسی قبائح دا معترضینو شروع کرل چہ دا قرآن باندے سوک اعتراضون کئی دا خو یفسدون فی الارض کی دی دا خو فسادیان دی پر زمکہ دا اصلاح ارادہ نلری بیا کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا بیا دا دیزین دا سلور و انعامات و تذکروا
اللہ وی چی وجود تاسو لما در کو نو عبادتم صرف زما کوئے دا بل چانا نو اللہ فرمائی تاسو نشوے بیا مشتکڑے ثم یمیتکم بیا بتاسو باندے مرگ رازی ثم یحییکم بیا بمو اللہ جوندکی پورس دا قیامت باندے نو ثم یحییکم نو ثم یحییکم فی القبر ند مراد بلکہ ثم یحییکم ماند آدھا چھ بیابم آخرت کے اللہ جوندے کی برزخی جند آیو مستقل جند ندے سنچ دا دنیا یا دا آخرت جند مستقل جند دے او دا جندون دا نحوی پا قیدو باندے نا ثابتی گی دا کراچے یو مولا دے اگوئی الانبیاء احیاء فی قبورہم ویسلون الانبیاء مبتدا دا احیاء یہ خبر دے کمزے کی چی مفتدائی خبر ملتا موجودی دا دوارو حملی پا یوبل یا خبر حملی پا مبتدا باندے نوی الانبیاء احیاء کمزے چی انبیاء دی التا کے جندے او کمزے چی جندے التا انبیاء دی نوی انبیاء پا قبرونو کی دی لہذا جندے ہم دلتا پا قبرونو کی دی جہالت سخپی و لکینی جاہل شیم دک کسی چاگہ دا مفتدا و دا خبر او دا نحو دا خلق جوڑشو قائدونا بیا دا عقیدی استدلال کی الانبیاء احیاء کا جواب علی سبیل التسلیم شی بیا ہم جواب دا دے چکمزے کی انبیاء دی التا حیات دی ولی صرف روح دا نبی نشی ویلے دا خو علامہ علوسی رحمت اللہ علیہ ذکر کری دی کہ اصلاً دا نبوت صفت دا روح دے اصالتاً بالطبع ورطا جسد تہم دا حکم متوجہ دے قرآن کی چرازی وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ نو التچ اللہ وعدد انبیاء نارستا اگر وقت دا انبیاء اجسادو کا صرف ارواحو صرف ارواحو تم اللہ انبیاء ویلی دی یا الستو بربکم وعدچ اللہ رستا اگر ٹیم خبر ارواحو کولی کا بدنونو او برتیان خو پا مرقاتو میمان ساتی التخوار ضعیف حدیث ذکر شد خطبہ کے چو کنتو نبیا و آدم بین الماء والطین چیزن نبی ما آگا ٹیم چے آدم علیہ کنو صرف روح تے نبی ہوئے ستے نبی ہوئے صرف روح تے نبی ہوئے نو روح اس ہم مستقرد ارواح اعلی علیین دے نو الانبیاء و احیاء کمزے چھ انبیاء دی حل تا جن دے انبیاء پا اعلی علیین کی دی نو جن دو حیات برزخین پا اعلی علیین کی دے اڈو دزمکی پا دے قبر کے دینا یا دیوئی گنی دا مفتدا و خبر دا دا یویونی نوم دے چھ کمزے سانگی حل تا با جڑی و چھ کمزے جڑی حل تا با سانگی دا سے ہونا دا زینب امرأت زیدن زینب امرأت زیدن دا ہم مفتدا و خبر دی کنا نو کم دے چھے زید یلتا با زینبی زید لیٹرین کے دے زینب ہم لیٹرین کے دا زید بازار کے دے نو خزم بازار کے دا نو سنگا کم دے چھے بھی مفتدائی خبر و ملتی زینب امرأت زیدن یا کم دے چھے زینب دن و زید بول دی فاسد قیدی دی دینا حیات نہ ثابتی گی حیات دا پارا قطعی ثبوت روڑا دا نحوی پزور کتا قواعد ثابتے دا سے نحو ووری چھے غگونا با دے اورو کی بیا بے جواب ندر سی الانبیاء احیاء دا حدیث دا سے معنی چھے قرآن پہ پریدی دا پسونو پا مذہبونو ناروا دا بلکہ قرآن صفاوی چی دا حیات برزخی دے اور دا روح بارک خو اللہ وی فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتِ چی پکم مرگ پکم بدن اللہ دا مرگ پیسلو کی فَيُمْسِكُ نو دا اغر روح بدن تا دراتلو نسکی منکی اساری او نیوی نو کم روح چی اللہ نیوی اغر دنیا تراتلی شی
نشی راتلے. نو حیات دنیاوی یا حیات پا دزمک والا قبر کی پا اعادہ روح یا پا تعلق تصرفی سرا دا دا کرامیو او دا صوفیاو دا معتزلو عقیدہ دا دا اہل سنت والجماعت عقیدہ ندا. دا اہل سنت والجماعت عقیدہ دا چی امساک روح کی گی. کم روح چی اللہ دا بدن راٹین کو تر قیامت پورے اغ روح دے بدن تا نرازی. ثم انکم یوم القیامت تبعثون. دا قیامت پورز باندے با بدنو نجوندی کولی شی. دا بدن حکم تر قیامت اسدے. ثم انکم بعد ذالک لمیتون. تر قیامت پورے دا بدن میت شمارلی شی او بد باندے با میت اطلاق کولی شی. دا بدن بس شمارلی شی مڑ بشمارلی شی وفات بشمارلی شی. تو خود فقہ حنفی مقلد ہے کم از کم دا خپل فقہ ہو منا ہدایہ کی وی وہو اليوم الان کما وضعا. ننم نبی علیہ السلام دا سے دے پخپل قبر مبارک کی کم رز باندی چی خخ کلو دفن کلو آغا رز پشانت ننم دے. پا آغا رز باندی دا نبی علیہ السلام بدن تو روح راغلو خود دری ورز پورے جنازے ترتیبو. آغا ورز کے تعلق تصرفی ہو پا آغا رز درود شریف اور ایدل ننم آغا احکامات و متوجی دی. آل کما وضعا ننم رسول اللہ دا سے تر و تازہ دے. سنگش ابو بکر صدیق راگے اور دا اللہ پیغمبر خکل کو اوے فرمائل تبت حی و میتا. اے دا اللہ پیغمبرہ تچی جوندے وے ہم خوشبودار وے چا وفات وے ہم خوشبودارے. نو حیات فی القبر دا دینا ندے مراد. ثم الیہ ترجعون. بیا بخاص دا اللہ تا واپس کولیشے. بیا دویم انعام ذکر کو هو الذی خلق لکم ما فی الارض جميعا. اللہ اغذاب دے چستاسو دا فیدی دا پارے دا زمکی دا دمر لوئی لوئی نعمتون تاسو تا مقرر کری دی. نو دا دغا اللہ عبادتو کے او اللہ سر شریک مجوڑوے. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. اس دا دیز ہے نا دریم نمبر انعام ذکر کی. دریم نمبر انعام چھے اے انسانانو ستاسو پلارتا ستاسو نکتا ما عزت ورکڑو آغا میں خلیفہ جوڑ کو او داغا علم میں فرشتو تخکارا کو. فرشتو میں آدم علیہ السلام تا مقام و عزت ورکو. نو دا دی زینا داوسو دی سلور آیاتونو پورے واقعی دا استخلاف دا آدم علیہ السلام ذکر کی چھے آدم علیہ السلام اغا ما خلیفہ کو. نو چھے کلم خلیفہ کو او دا تمام انسانانو پلار میں جوڑ کو او پرشتو پا مخی میں آدم علیہ السلام تا عزت ورکو. اللہ فرمائی چھے داما پتاسو احسانو کو چھے احسان میں در باندے کو. نو اے انسانانو راشے او مسلد اعبدو ربکم امنے یا ایوہ الناس اعبدو ربکم. اے خلق دا یو اللہ عبادت شروع کے او دا اللہ رب العزت سرسوک مشرک ہے. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ او کل چوئے ربستا لِلْمَلَائِكَةِ ملائکتا انی جائل فی الارض خلیفہ. یقیناً زبیدہ کون کے بزمک باندے خلیفتاً فیصلہ کون کے یا یو قوم چی یو بل نفس برات لن کی. اذ قال ربک علماء عربیت بدی اجماعوا چھے از و اذا دا دا توقیت لظرفیت دا پار رازی دا ظروف ندی وقت پا کی متعین کی گی. دمرا فرق دا چھے اس پا ماضی دا پار رازی او اذا للاستقبال دا پار رازی. اذا جاء نصر اللہ والفتح. عدل دا کی کل کل دا سن کی گی چھے اس دا اذا پا مانا راشی یعنی للمستقبل او اذا دا اس پا مانا راشی یعنی للماضی. نو کل کل دا سکی گی او قرآن چگوری نو دا اکثر واقعات پا ابتدا کی اظہار از رازی. اذ قال ربکا از رازی لکا دل تم از راغلے دے. نو دم ردا چھے از دا ظرف دے
او ضرب ہمیشہ متعلق واڑی نو دا دی متعلق کی اختلاف دے اکثر علماء خدا وہی چھو اذکر مقدر کا اذکر اذ قال ربکا یاد کا اغا وقت چھ فرمائلی و ربستا خو پدی توجیہ اعتراض دا دے چھو اذکر خو فعل متعدی دے ففاعل نتام کی مفعول بھی غاڑی او اذ و اذا خو ضرب دل دا خو مفعول بھی نداردو دل دا خو جمن دوینو مفعول فیہ با پیدا کی مفعول بھی خو دل تنین تضاد دے نو بیا جواب دا دے چھے اصل عبارت دا سے دے اذکر الواقعہ اذ قال ربک للملائکہ اے محمد علیہ السلام آغا وخر آیات کا چستار رب ملائکو تویلو نو الواقعہ دا با مفعول بھی شبیا او دا اذ با متعلق شی دا الواقعہ پورے بل جواب دا دے چھے دلتا دا اذنا معنی دا ظرفیت نہ دا مراد بلکہ اس دا ظرفیت دا معنی نہ وطلے دے او دا مفعول بھی پسے باندے واقعہ دے نو بیا صرف اذکر عاملم دل پارا کافی دے اذکر اذ قال ربک للملائکہ خو ابو عبیدہ او بغوی اغیوی چی دا از پدا سے زینو کے کل راشی یعنی دا واقعات پسر کے کل اذ راشی نو دا سے زینو کے از زیادی یعنی زائد بھی اگر چھ سجاج و نحاس وغیرہ مفسرین و بدے باندے رد کرے رہے بعض علماء دا سی ہوئی چھ دا اذ متعلق پا کلام کے رستو ذکر ہوئی او پا دی آیت کی اذ پا رستو قالو پورے مقدر دے اذ قال ربک للملائکت انی جائل فی الارض خلیفہ قالو اتجعل فیہا نو قالو سردا اذ مقدر کا یعنی رست کلام کی تقدیر دے لیکن دے ٹھولو کہ غرہ قول لارے کہ اذ کلف ابتدا دا عیسیٰ کے راشی نماند تنبیح ورکی چھدا خبر درایا دکلیشی نو اللہ رب العالمین واقعہ دا عدم علیہ السلام دا نبی علیہ السلام تا یادی مطلب دا غیدار چھ بیان کول دا دی واقع دا دا تذکیر دا پار دے چھ اوریدن کو تا نصیحت حاصل شی چھ واقعہ دا عدم علیہ السلام موری نو دے خلق تبا یو نصیحت حاصل شی یو فن باورتا حاصل شی او د سړی زمانے یاد به وترا تازه شي د دې مطلب دا نه دی کوم مطلب چې ردی نه بریلیان علی رسول الله علیه السلام ته دا قصه د مخ کې نه معلومه وا وی اوس ورته وی چې رایات کا هغه علم غیب چې تا سره دی نو دا بالکل غلطه خبره ده او باطل قول دی او په جهل مبني دی دا څنګه چې نبی علیہ السلام سره علم غیب وو وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ او کل چویلی وربستا لِلْمَلَائِكَةِ ملائکو تا اللہ فرمائل چی انی جائل فی الارض خلیفہ یقیناً زبیدہ کہ ان کے بزمکا خلیفتاً فیصلہ کہ ان کے مخلوقوں اس دا قول دا اللہ پرشتو تا دا مشوری دا پارنو ذکر اللہ مشوری تا حس حاجت نہ لری او نہ اللہ مشورو تا محتاج دے خدا قول دا اخبار دا پارا دے او جواب ملائکو دی دا پارا ورکلو چی اتجعلو فیہا من یفسدو فیہا اعتراض پا اللہ نکو خو حکمتون معلومول پا خلافت انسانیہ کے چی دا انسانان پا خلافت کے کم حکمتون دی اگا حکمتون دی منتخ کارشی او ملائکو تا فرق بین الانس والملائکہ حاصل شی نسک آگیوی اتجعلو فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء او دارن دید پارا اللہ رب العزت ملائکو تو فرمائل چیزا آدم علیہ السلام پیدا کم زی انسان پیدا کم دیکھ یو مقصد دامو چی دا دلیل شی دا آدم علیہ السلام پا عظمت باندے دا آدم علیہ السلام دا مرتبی پوچھتوالی او پشان باندے للملائکہ علماوی دا ملائک جمع دا ملک دا دا علوکتن ماخوز دے رسالت توی یا دا ملک نماخوز دے پمانا دا قوت باندے رازی اور ملائکہ کی تا دا مبالغی را پارا دا
او ظاهر صحیح خبردار چې دلته مراد د ملائکو نه ټول ملائکو کده زمکه ملائکو کده اسمان ملائکو دا ټول الله رب العالمین را جمع کړل او دی ټول ملائکو ته الله فرمایل انی جاعل فی الارض خلیفہ اے ملائکو زه په زمکه باندې یو فیصله کوونکی پیدا کوم یو قوم پیدا کوم چې نسل در نسل باغ زیاتیږي او یو بل پسې باغ راځي نو جعل په معنا د خلق سره ده لیکن دوالو کې فرق دومره ده چې جعل هغه ځای کې ذکر کیږي چې صفتی معنی پکې موجودی او خلق صرف انشاء وغیرہ کې ذکر کیږي چې خبر ورکه نو دلته هو معنا د وصفی موجود ده کنه د خلافت صفت الله ذکر کوي ذکر د خلق پس جعل فرمایل جاعل فی الارض خلیفہ اللہ وی زب ازمک باندے خلیفہ پیدا کوم او خلیفہ مصدر ددی راضی خلفن او خلافتن خلق وی خلافت اسلامی خلافت بفتح الخاء معجمہ دا حالت دے دا خلافت راضی بکسر الخاء المعجمہ دا فاعلتن تا پکر مبالغی رپالا دا پمانے دا رست رات للو خلیفتن چیو بل نفس برازی نو رست کېدلو ته اشاره ده او د بل پسې قائم مقام کېدو ته اشاره ده او دا وزن خلیفہ فاعیلا اکثر مبنی للفاعل او مبنی للمفعول راځي لیکن کله چې دا مبنی للمفعول شي نو په معنا د خلیفہ وي یعنی چې بل څوک په هغه پسې راځي او وګوره انسانانو په دغه ترتیب سره الله رب العالمین پیدا کړی دي یو قوم د بل قوم پسې راځي نو اللہ رب العالمین فرشتو تو فرمائل چې زه یو قوم پیدا کوم څه خلق پیدا کوم چې هغه به زما عبادت کوي نو چې دا خبر الله رب العالمین وکړو نو فرشتو وې قالو فرشتو دلته څوک معنی د نائب کوي خو د نائب معنی دلته غلطه ده ځکه نائب هغه څوک هغه چاته د نائب ضرورتي څوک چې خپل کارونه پوره کولی نشي اللہ مستغنی دے بے پرواہ دے خپل کارونو کے چاہتا محتاج نہ دے بلکہ بل پورا کئی نو خلیفتن مانا پا نائب سر ٹھیک نہ دا قالو انہیں پرشتو دی حکمت معلوم ہو اتجعلو فیہا من یفسدو فیہا آیت پیرا کے پریزمکا من یفسدو فیہا اغا سوک چے فساد بگئی پریزمکا ویسفق الدماء او تو یوی بوینی پنا حقا پرشتو چھے اللہ دا ہو تسوک پیدا کے پا دے اسمکا دی خوب پسمکا باندی وینی تو یہی فسادات بکئی او دیر جنگون بکئی نو دا پرشتو پل رائے پیش کر پا اللہ باندی اعتراض مقصود نو ابن کثیر رحمہ اللہ علیہ فرمائی قول الملائکت هذا لیس علی وجہ الاعتراض علی اللہ ولا على وجه الحسد لبني آدم كما يتوهمه بعض المفسرين وإنما هو سؤال استعلام واستكشاف عن الحكمة ودل تکے پرشتو چی دا سوال کرے دے دائی پا اللہ اعتراض نہ دے کرے چی اللہ تو ہو اگر سوک پیدا کے چی فسادات بکینا دل تکی اتجعلو فیہا من یفسدو فیہا دل تا مراد داو کہ اے اللہ دی کے حکمت سرے دے کے فلسفہ سرا او دے کے معنی سپرترا امام قرطبی وی لئنہم لما سمعوا لفظ خلیفتا فہموا ان فی بنی آدم من یفسدو ویدی جی لفظ خلیفہ وردن ویدی پوئی جی خلیفہ خو مشر تا ہم وی فیصلے کون کی تا ہم وی نو فیصلہ خو علکی کی جی اختلاف راشی کنا نو دیتا دا لفظ خلیفہ نا پتاو لگے دا چی دا قوم دی خو با جگڑے ہم گئی فسادات با ہم گئی اور نقصانات با ہم گئی نو دے وجنا اگی دا خبرہ اللہ رب العالمین تو اکڑا چی دا خلق خو با فسادات کی جنگونا اور جگڑے با کی دائی دا بنی آدم سر حسد نو نے ورسرہ تعصب اس دا دی تا پتہ سنگو لگے دا نو یا خود لفظ خلیفہ نا پتہ ہو لگے دا یا دی پا زرو خلقو باندے قیاسو کو قیاس داو کو چو مخ کے پر ازمکہ دا انسانانو نا مخ کے پریانو سیدل
او اغا پیریان اغیر دیر زیاد فسادات اکڑو اللہ اور پس اسمان نا پرشتے رو لے گلے او دا ٹولی یو کوئی تا غزول بند اکول دا شیطان چاو دا خوڑر قابل جرنیلو کنا دیو توی چه بس ما خو که ملکے مرمی که وجنے میں اومی وجنا ما خو سویلی ندی ما خو تازه وقت لگولی دی اسر علم نو بس دی زان سر بارا بوتو بره چه بوتو نو ال د بیا د فساد شروع کو خپل کار ال د شروع کو نو دی په هغه زړو خلکو باندې قیاس کو په پیریانو باندې چې هغه پیریانو فسادات کړو هغه جناتو فسادات کړو نو داخلك به هم فسادات کوي نو ذکر وی چې یفسد فیها ويسفك الدماء او نن وګورا پناه قصر نن روړه د یو بل ویني توي مسلمان لګیا د ډیران په سر باندې مرور وجني د مرلې زمکه په سر باندې مرور وجني د لاسدو روپو په سر باندې مسلمان خپل پلار تم تماچا او ټوپک نیولې ده مرګونه داسې عام شوی دی ملما چې راشي کنه ملما نو هغه ته لکبر او کته وګوري چې ير دی ملما کې دومره زیشته چې چرګ ولالال کم کنه پالوګان روز خط کم خبر اورسه ده کنه نو ملمتا چې چرګلالي په چرګلالو سوچ کی خو مسلمان نه چې دزو باسي باغه سوچ نه کی د چرګ قدر شته خو د مسلمان قدر نشته دی خبره ته خبر اورسه ده نو دا سه حال لنن مسلمان چې دز کی پرور باندې چا مور موجل ده چا پلارم وجل ده چا مامام وجل ده چا گاونډیم وجل ده او د پردو خو ګیله مکوا درځي د دنیا مرګونه کیږي دا هغه اعتراض د فرشتو چې کومو هغه نن ښکارا بار معلومیږي دا وینه خو د کافر تو یولو په جهاد کې نو د جهاد ټریننګ او تربیت نه طالبانو ته حاصل نه نه مولانو ته حاصل نه نه عوامو ته حاصل نه اگر غیرت بگی نشتا خود خپل رور د وجلو د پاره پد کې ډېر لوی غیرت ده ونحن نسبح بحمدک او مون تسبیح بیانو بحمدک سرد سناستا یا پدا سے حال کی جی حمد وین کی استا نسبح بحمدک تسبیح ماند دا اللہ پاکوالی دا اغ غیبون او نقصاناتنا کم غیبون او نقصانات چی دا الوحیت سر منافی دی نو اغ تسبیح اللہ لبیانو بیا پا تسبیح کی دا اللہ سلبی و صفتنا دارنگی پا حمد کی دا اللہ ثبوتی صفتنا دی پا تسبیح کی دا اللہ سلبی صفتنا دی او پا حمد کی دا اللہ ثبوتی صفتوں ته اشاره ده ونقدس لك الله بزرگی بیان اوستا دی کې خو یاد الله د ذات عظمت د اشاره ده چې الله ته یو ډیر لوی ذات نو چې یو لوی ذات نو اے الله ستا عظمت مون بیانو یا ونقدس لك الله مستا بزرگی بیانو نو چې فرشتي د الله بزرگی بیانې نو اشاره ده چې فرشتو له داسې عصمت ثابت دي لکه انبیاء ولا فرشتي گناهونه نه کوي لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون دا د الله نافرمانی نه کوي نو اللہ رب العزت فرشتو تا واقعہ پیش کرا اے فرشتو پس مکہ یو پروگرام کوم پس مکہ یو ارادہ لرم دا چی انسان پیدا کوم آدم علیہ السلام دا انسان دا پیدا کولو دا پارا بیا با یو نظام جوڑو ما بیا با دا آغا اولاد کی گی آگے کے با نیکانو می آگے کے با بدانو می زما تابدار باو می زما نافرمان باو می چی تابدار می اگیل با جنت ورکوما چی نافرمان می اگا با جہنم تلیگم فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ نو آگئی کے با ہر قسم خلقی نو در طولو در لحاظ در پار اللہ رب العالمین او فرمائل چی زیو قوم پیدا کوم چی آبا یوبل پسی رازی اور اغبا فیصلے کو ان کی او آگئی کے با نیکان او نافرمان دواری نو در دوارو تذکرہ اکڑا پا دی وجہ باندی بیا نور آیتونو کی دا آدم علیہ السلام
اغا عزت ذکر کی اغا مقام ذکر کی چھ دا پرشتو مخیط اللہ رب العزت آدم علیہ السلام تا علم ورکو مقام و مرتبہ و تورکلو بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ او کل چویلی ربستا ملائکو تا انی جائل فی الارض خلیفہ یقیناً زفیدہ کون کے بزمکا فیصلے کون کے قالو پرشتو طریقہ دا حکمت طلب کولو اتجعل فیہا آیا تا پیدا کے بدزمکا من یفسد فیہا اغسوک چے فساد بکی بدزمکا ویسفک الدماء او تو یوی بوینو لرا ونحن نصبح بحمدکا او من کافیو چے تسبیح بیانو سرد سناستا ونقدس لکا او بزرگی بیانو ستا قالو فرمائل اللہ انی عالمو یقیناً زخپوئیگم ما پا اغرازن و حکمتنو لا تعلمون چے تاسو نپوئیگے پاگے باندے وآخر دعوان